بکره ببینو چی سنگه ال چوت دا خلک سنگه یا بکره سشی ها بکره سشی ولې جمعه ورځ امجد سودا راسته پلی لی ملی راسته لري لري زوي کې دي شي بیا نا وخت را شو غه یوږي به یو دا وسه اچھا سیستم کو مينن هوتا سي زبون واسطه اسماني مونډ دی پیاده پکې لګو ما یې چې پیاده چکر و لګو ا ما په ټیر خوانوم نه کی کنه امجد نو ا را ورځ دا تر سکونه خوراک خوان نه کی Good dog. Stop.